Welcome to Marwat Village Food and Life. Chirangaito shayo inshallah chishabayo Allah mo show lara. Sha daw gurma ho Thori chatre lidizo kanan pa ho Thori daw rechong ward dal agar dal na rechong. Sha das learn tomater adda me pes rudi takriban adda chata pa ho khabariyo da pale mor tamor janeta. Mort min ghan atore dor masdar lagi gariba dalta dasi tanga dawaita sufasir da pulauna pa ho abrelare khro zro murkandaka. Os my village is a day to paha work a surprise. Dasi bauta khasha si inshallah. Daw guru hari pyaz me utasir kro Thori awada dal tomater mircha malga da me ton shan pata kuraj wala da me drichalo ruje uracha ne bas cooker op se bandau lish ki me ubo racha le chhari bas dal piche dal ubar hame racha le Thori ba pala ubo kai tomater ba ubo kai no da me cooker op se band ka tasu ba oi cooker chhar she pa kha cooker hokala das kai خوزه طریقه تشون داورو که میخوینو دا چکل چکسی ده مطلب ده چکور سیده کنسه چیگو اگیس پسی آنو اسیر ده نافذ تلا بیا ده مطلب ده چکوکر برنجوایی بیا پسی بندو داورو دا چکسه روز چی دا میخ چکسی ده مطلب سه چی بس دا اوز کوکر سیده سی تیبا خلی برنج بنکای ما تا چا کمنٹ کراو یور تا چکا کوکر خو تر برنج والل توبه دې داسې واقعیت سری دی خواغه نور کوکری آی کای خوی د خپل طریقې دی دمه لمده دا دانا نغن دا مورته په هون Thori یا نغن ابا به مور په سیوران بل ورور کور چې مې د مور بس چې دالش کې پاخسي زتش کاروم بارا جای داسې مزدار ماحول د بار بران سلا دا مې دی بوتان دا ګورو پاس چت ده په مشکور باندې چاته دلته اسې ماشومان کړه لبه کوي ار سره د انور ګوندان دی په د ځوړ کور ول خپل منچه خپلان دي سره کوکر ته ناله واپس سیټم ګیسم په بن کو اوس په سیټم نه دیکھو چې چورا کوکر ولا هوا ټوله اوسي امه ټیټ سي دا مه چې دا ګورو دا چې ټیټ سي به په خلاصو دا د ګورو ټیټ سو اوس کوکر په دې مطلب ته چې خلاصو وایسو ځکه چې دانش چې لاټیټ سلانی افلاس کی بیا او ګردوان دی داو ګورو تاسو کښله تیار سلای د مزدار Thori شاید اسه پاسته سری دی دا چې اوس سرکل چې مې د مې چې سرکل دا کښله Thori برابر اسلی دا مې په راچو لشکې کور کمند ادرنیا حل دی چې دلته په خو نغان دا لړل مرچ دا دلته په هاو نغن ګورو ته دا مې پوښ یو مې ولدا نه خراب سو دا دوم دا سپېته ما دراوړې سپېته تاسو پیژندو په چمټې خو خو نن چمټه نسته ده اوس په چاړې سو خو یو لاس چې مې کیمرا دا په ولاس نغن په هاو دا this is called مهنت دا ګورو کښلم په کنه دا مزدار ده ادا دی Thori دال سره ټیسټ ډیر مزداري لشکې دال ورچا هلک غټ دال رچای چنو دال خو هغه به کلک کله پاتسي او کله لا به ګېډو میډو د سترشو خلکو پاره نه شو ګېډه خوشای شاده ګور دا مې دور کلبل نه راي په راچا دا مزدار وکنه خبره ونه لټیږي इसे कर्म दा मुश मा प्रैक्टिस नसता दम लास्ट सजय दाव गुरु यो बल पखाऊ बस उस दवाओं न पाखसलन चिकलक नहन पूरा जाऊं बे मोबाइल चेष्टा वनी दस सौ का कार होने दाव गुरु पाखसलन मजदार कशली नरी सरकाई बोर मिस्रवारी दा में पोपड़ ले बेशाता वारो में पोआ चालल نشکی دانو پاتو دا ګورو دور نه راځه مزدار کنه شوکشلای پوخ نه راي موج مور داسې پوخ شای واړي دا وګورو دا مې پکړل اوس روان اسنم بل ورور کوړه ګورو چې زه تر وشم په لارې ترلی دی رومان چې مړای انغان ار سره مې Thori خسته دی وړکی ډونګې چې ادا دی بټا باد لارې دته موږ ته شارټ کټ لار تلشکین زر سړی ورسي یو اوس دسته د خوا په چې کې د ډېر زیات وسلېږي
دا سړی سړی اوبه بیا شي چینې بیا شي. دا وګوره موږ تاوې د داسې کلو علاقو چې کورونه نیولي دي ښه ساړه دي ښه خلک دي ګرد ورد. دلته که موږ خوراکونه کوو ناست یو خو باید داسې هایکنګ وکړو. هایکنګ مطلب چې په غرو وخیځې بس د دې هر شی ختم. بیا به هغسې سې ټول کیلریز به دې ختم سي. مطلب چې غټېږي به نه. دا وګورو مزدار چرګې داسې کښلی جای د پرسکون سوړ. دوره نری لارې دي. مور مې به چې دلته اول تله بیا به ډارېدله. اول به هټه لشته پرېکړه ویله به دلته به پیشیله چې شی به رایسي دا خو ویله جناوره یې دلته جنګل ده. د بیا هټه لشته پرېکړه د برته مخ تسله د په ډار ډار به په دوه جینو خزولو ویله به چې کړه چې بیا یې شول چې به واچېږي ورېرو ته مې به نارې ورکوله چې وانه چېږو چې وانه چېږو. خپله به ماشاءالله دروکښلې په وخته مور مې ښه فټ ده سبزی خوري بیا خو بد. او ګور دوره نری لاره ده دا اکا لږ کې لاندې د پښه وکرشتله بیا لاړې ټاټا بای بای ختم. توبه استغفرالله. بس اوس دې نه لږ کې چې مخته وخېځې بس د بل ورور کور راغی. د زه ورجو ننه او ورجو کوم ورته سرپرایز توری وال. تاسو به وایئ ته ورته توری پخې دي خو مور مې دا خوښي ځکه. صحیح سلا وکړي جزاک الله. الله حافظ.